سلامونه درنو لیدونکو ستړي مشئ. د کورنۍ تاوتریخوالي دوام. فاریاب کې یوې ښځې خپل ځان په دار ځړولی. په فاریاب کې د طالبانو امنیتي مسؤلین وایي چې د دغه ولایت په ګرزوان ولسوالۍ کې یوې نوې واده شوې ښځې ځان په دار ځړولی او خپل ژوند یې پای ته رسولی. د مسؤلینو په وینا دا پیښه د چهارشنبې په ورځ د سرطان د میاشتې په 8مه نیټه د ګرزوان ولسوالۍ د پخلسوس په کلي کې شوې ده. امنیتي سرچینې وایي چې دې ښځې د خپل میړه په کور کې له دې امله ځان وژنه کړې چې کورنۍ یې ولور نه و ورکړی. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ هم د فاریاب په مرکز ښار کې یو سړي خپله ځوانه میرمنه وژلې وه. په دې وروستیو کې د هېواد په بېلابېلو سیمو کې د ځان وژنې پیښې زیاتې شوې چې ستر لامل یې کورنۍ تاوتریخوالی بلل کېږي. د نړیوالو څېړنو له مخې افغانستان د نړۍ په هغو هېوادونو کې شمیرل کېږي چې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي زیاتې پیښې پکې ثبت کېږي.